السلام علیکم نوی ویډیو سره تاسو خلکلی ویو امید لرم چې تاسو ټول به روزه خوشحاله وئ ژوند په مزو کې به افغانستان زابل صوبې سره تعلق لرونکی حیدر ماشوم ډېر په بد حال باندې مړ شوی و. دوستانو حیدر ماشوم سره ډېر زیات ظلم شوی. حیدر ماشوم د بور په یو کوی کې غورځېدلی و او په هغه کوی کې 2 ورځې ژوندی پروت و او په درېیمه ورځ چې کله حیدر ماشوم راووتو هغه د مړینې په حالت کې راووتو. مور یې علیمه ده. مور یې وویل الله تعالی د رب په ما باندې یو امتحان راغو. دوستانو پلار یې څه وایي افغانستان صوبه زابل کې دا واقعه څنګه رامخې ته شوه حیدر ماشوم په کوی کې څنګه وغول ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. زموږ دا ویډیو هماغه وګورئ چې پوره معلوماتو نه ځان خبر کړئ. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. د نشان ورته هماغه وهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. افغانستان کابل کې زابل صوبې سره تعلق لرونکی حیدر ماشوم چې په سوشل میډیا باندې ډېر زیات وایرل شوی دی او د هغه لپاره ډېرو زیاتو خلکو اواز اوچت کړی. دوستانو هغه څه ورځې مخکې د بورډ په یو کوی کې غورځېدلی و چې په هغه کوی کې هغه حیدر ماشوم 2 ورځې تېرې کړې 2 ورځې ژوندی و. مور او پلار به ورته تسلیانې ورکولې چې بچي اوس په تا مونږ روباسو اوس په تا مونږ روباسو. د هغه لپاره ډېر زیات امدادي ټیمونه راغلل ډېر زیات امداد وشو خو حیدر ماشوم ژوندی راونوتو. دوستانو حیدر ماشوم دپاره ډېر زیات امدادونه وشول. 2 ورځې په کوی کې تېرې کړې. په درېیمه ورځ چې کله حیدر ماشوم راووتو هغه د مړینې په حالت کې راووتو. مور او پلار یې په چغو چغو باندې جاري وایي دا خو د الله تعالی په طرفه په موږ باندې یو امتحان دی. موږ د الله تعالی امتحان قبول کو خو موږ د حکومت نه دا ګزارش کوو چې حکومت موږ سره ښه مرسته وکړله خو بیا د هغه مرستې نه بعد هم زما بچي بچ پاتې نه شو. دوستانو الله دې د دغه مور او پلار له د زړه صبر ورکړي او حیدر ماشوم دې الله مغفرت نصیب کړي. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. د نشان ورته هغه وهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. والسلام.